خوشحاله به یاستئ. نن موږ د بګت سینګ انقلابي لیډر چې د هند په ازادۍ کې ډېر مین رول ادا کوي، د استعمار ضد او د سامراج ضد مبارزه کې د ده ډېر نوموړی نوم دی. له ده سره ملګري شهیدان سو، هغه ملګرو نومونه به هم تاسو درشو. ارسلان خانه، له بګت سینګ سره څوک شهیدان سو؟ راجګورو، سکدیو او یو دوی ولو. یو دی و. دا درې ملګري چې وو له ده سره سامراج چې و هغه پاڼسۍ کو. بګت سینګ پر 23 مارچ په 23 مارچ 1910 کې د انګریز سامراج لخوا چې دی دا پاڼسۍ کړل سو. او له ده سره ملګري راجګورو، دوم چې شو سکدیو او بګت سینګ چې و دا شهیدان سو. بګت سینګ یوازې لیډر نه و، انقلابي لیډر نه و، بلکې د یو انټلیکچوال و. بریټیش او د یورپ ټول شیان یې سټډي کړي وو، مطالعه یې کوله. 250 کتابونه د ازادۍ له مخه چې مثال کې د جیل د زندان له مخه د سټډي کړي وو. بیا چې جیل ته لاړی 300 کتابونه د هلته سټډي کو. اور د یو آرټسټ و، او مطلب چې کوم ټایم د په جیل کې وخت تېر کړی ډېر زیات ارټیکل شیانز د ولیکل، یعنی میګزین ته یک شیان لیکل او په میګزین کې هم د ډېر بهترینه کار کوي. نو دا یو خالي مسله وسلواله مبارزه باندې یقین نه درلودی، بلکې پر انټلیکچوال اکټیویزم باندې، رایټینګ باندې، ایکټینګ باندې، پر دې ټول د یقین و. کارل مارکس او لینن څخه ډېر زیات متاثره و او د هغو شیان یې ټول سټډي کړي وو. دوی په اصل کې د لیلیپور یا د موجوده فیصل آباد چې دی له دې سره د ده تعلق و. چې کله جلیانواله باغ چې و پر دې باندې اټیک وسو، په دا کې ډېر زیات خلک یې مړه کړو. د دې بعد دې خبرې دې ډېر وځوراوی، ډېر یې ستړی کوي. نو د انګریزانو خلاف مبارزه نوره زیاته تیزه کړه. دوی راولاړ شوي د هندوستان سوشلیسټ ریپبلیکن اسوسییشن یوه پارټۍ ده، هغه یې جوین که. او بیا د برطانیې یو افسر و، هغه یې مړ کو. د برطانیې یو افسر و، هغه یې مړ کو چې د هغه نوم جان سانډرز، څه نوم یو؟ جان سانډرز ولو. هغه د مړه کېدو وجه دا ولو چې د دوی د ګروپ یو مشر ولو، دوی لالا ورته ویلو. په نوم چې لالا یادېدلو، کله چې سایمن مطلب یو کار شی راړو، نو لالا د هغه خلاف احتجاج وکړي چې سایمن ګو بیک، سایمن بیرته لاړ شه. خو بیا هغه افسر راولیاړ شولو، دا لالا یې ور مړ کړلو. دوی څه ویل چې موږ دا غواړو چې د انګریزانو په زړه کې ویره پیدا کړو. هغه ورته ویلې بیا به دا چم کوو چې دغه افسر به ور مړه کوو. بیا دوی د 23 کلو وی چې کله په د برطانیې کومه سینټرل اسمبلی سو، هلته د ده ملګرو بمونه پټاو کو. او د ګاندي د ګاندي جي د طریقار سره اختلاف و، او د دوی حکمت عملي سره اختلاف و. هغه نان وایلنس، عدم تشدد لاره چې خپل کړې وه. خو دغه چې و ګاندي چې و، هغه پر مسلواله مبارزه باندې یقین درلودو. بیا چې کله د چوري واقعه وسوه، په هغه کې نان کوآپریشن مومنټ و. دغه مومنټ دا وجه وه چې بیا ګاندي جي چې و، هغه نان کوآپریشن مومنټ یې ختم کړي. په دا کې هم بګت سینګ لږ ناراضه شو. خو دوی په اصل کې د طریقه کار سره لږ اختلاف و. خو د بګت سینګ ملګري یا د بګت سینګ د فکر خلک هغه دا وایي چې د دوی پر ډېرو شیانو اختلاف و. خو داسې نه ده. ولې د بګت سینګ په لیکلو کې، په رایټینګز کې، په آرټیکلز کې د ګاندي جي څخه ډېر زیات اغېزمن و. بل دا و چې هغه احترام ډېر زیات ورته لرلو بګت سینګ ته. نو موږ قطعا دا نسو ویلی چې بګت سینګ د ګاندي جي مخالف و. البته پر طریقه کار، پر سوچ باندې ډېر زیات اختلاف موجوده و. دغه چې و بګت سینګ چې و، هغه په لاهور نیشنل کوم کالج و؟ لاهور نیشنل کالج کې د سبق ویلی و. او دغه چې و چې کله لالا راجپوت یې مړ کو، دغه لالا راجپوت چې و هغه لاین آف د پنجاب هم ویل کېدو. نو بیا چې کله دغه لالا راجپوت چې و، دا چې کله سایمن کمیشن راغلی، یا په هغه کې د انډیا برخه نه وه، په دې هکله به دوی ډېر زیات احتجاج وکړي. دغه احتجاج برخه وه چې کله په احتجاج په دوران کې دغه لالا راجپوت چې وی دا مړ سوی، او پر دغه بنیاد باندې دوی
پر دغه بنیاد دوی راولاړ سو دغه برطانوي افسر دا سانډرس و دا یې مړ کړو. بیا د دغه ایچ سی دا کوم هندو سوشلیسټ ریپبلیکن پارټۍ چې وه د دې پارټۍ مشر چندر څوک و چندر شکیر آزاد داسې یو نوم یې و چې دغه ډیل کولو. نو بیا په چې کله بیا دوی ونیول سو دغه بعد دوی پانسۍ سو. نو په دې هکله باندې انډیا والا د خپل اتلانو ډېر زیات قدر کوي او ډېر زیات دغه یې کوي احترام ورته لري عزت ورته لري او ډېر زورور فلم یې هم جوړ کړی دی چې هغه فلم موږ کتلی دی. د هغه فلم په حواله باندې به د بګت سینګ په حواله باندې د نور شیانو په حواله باندې ارسلان له تاسو سره خبره کوي. جی ارسلان خان. بسم الله الرحمن الرحیم. اوله زه دا وایم چې بګت سینګ په 23 مارچ 1901 کې پارسۍ شولو. 1901 کې پارسۍ شو. د پارسۍ له مخه د په نیشنل کالج کې تعلیم کاوه او د لکشډوګو ته دا خواهش و چې زما دغه آزاد شي زما ملک آزاد شي او د دا غوښتلو چې انګریزان ماله ملک لاړ شي او کله چې د کښډای ولو ګاندیجي احتجاج جوړ کړه چې دا رګاو مطلب د سرکار هر شی ختم کړي چې د سرکار پر روډ بلیا دوري زورور احتجاج یې وکړو. په دا کې ګر خلک خوشحاله ولو چې موږ ازادي راځي او کله بګت سینګ په خبر شولو چې انګریزان یو څه خلک مړه کړل او د دوی احتجاج بیرته ودرېده او بګت سینګ له دغه خبرې ډېر زیات خوابالي شولو او کله چې دوی وخت ملګرو د هغه نان کوآپریشن مومنټ چې و عدم تعاون مومنټ و له دغه سره له د بریټیش خلاف چې کله د چوري واقعه وسوه نو بیا دا احتجاج ختم کړو. بګت سینګ پر دا لږ ناراضه سو. مخته ځه. کله چې بیا څوکه بګت سینګ رالوېدی د انګریزانو ظلمونه لیدل او داسې وخت رالو چې بګت سینګ دومره ظلمونه ولیدل بیا اخر کې دوی لاړی د دوی مایسټر ورته وویل تاسو د انګریزانو خلاف جنګ کوئ د تاسو یوه پارټۍ درښوم چې تاسو هغه دغه کوئ HRSA دغه د هندوستان سوشلیسټ ریپبلیکن اسوسییشن. جی دوی چې هغه کله چې د هغه جوایډ کړه خلکو نه مانی مطلب د خواهش یو وخت کې د هغه له مخې یو داسې واقعه شوې کې وله دوی کرکټ تقریبا انګریزانو ته کرکټ کاوه په فلم کې داسې سین راغلی دی چې انګریزان کرکټ کوي ګین دوی له وراشي دوی ته وایي چې ګین به بله وار نه راتلی هغه ګین بیا وراشي په دوی ګین ځین واخلي دوی ورته یایي موږ ګین نه درکو هغه بیا په بسخان باندې یوه خبره وکړي یایي ملک خو نس ازاده وایي خو دغه کرکټ ګراونډ به ازاد کړو نن ښه بیا کله چې مخکې راشي ته موږ دوی وراشي په فلم کې چې موږ به انګریزان سره نن جنګ وکړو او کله چې دوی وراشي انګریزان بیرته دې لاړ شي او د دوی د کالج مطلب یو هندوستاني نوکر دغه هغه څه هغه کله چې دغه تقریبا سینما راغلی هغه ټیم انګریزان جوړه کړي ول هغه لاټ د انګریزانو په کلاس کې کښېني انګریزان څه هغه ووایه او وخت روژې دی راشي د انګریزان شو کله بیا احتجاج جوړ شي سایمن کاپریشن کې سایمن کمیشن خلاف شي احتجاج جوړ شي بدل تر اعلی راجپوت مړ شي بیا د یو سړی مړ دلته کسه شي بدی سي جیل شي بدی سي په جیل کې د وژې هړتال جوړ کړي چې انګریزان بوک هړتال هغه هړتال په دا وجې چې دوی ته د حیوانانو خوراک ورکوي او دارنګه کوټې ورکوي چې په هغه کې کاکروچ مژکان ماران دغه ګرځي او په دغه وجه ګرد خوابدي شي ټول هندوستان راوځي تقریبا چې ورته وګورې 100 کروړه خلک مړۍ نه خوري خو دغه کې بیا د دوی وایسرای چې دوی خاص سوچنه کې بندوي په خپله بنګلا یا په میل چې ورته ویل کېږي په هغه کې نور دعوتونه ډېره وي هغه خبره چې کله د وایسرای تر بنګلې یا تر میل راورسېږي دلته وایسرای ډېر زیات پریشانه شي چې دا بګت سینګ خو ډېر لوی مصیبت جوړه شي له وخت سره په دوی سي و خلکو ته وایي د دوی ملګري لکه بګت سینګ راجپوت او سکدیو پارسۍ ته کله چې دوی خبر کړي چې خلکو ډېر هړتال کړی د سهار په سبا سهار یې پانسۍ او د مازدیګر پر وخت باندې افسر ټلیفون راشي چې پانسۍ اوس وکړه خلک یې تر سهاره پورې نه یې لکوي دوی ته یې ټیک د پانسۍ تیاري وشي او ورته وایي راځه بګت سینګ دوی ته یې ودروي اخري خواهش مو دا دی چې ته دا کتاب پوره ووایې کله چې دې کتاب ووایي کتاب دی د لیلن کتاب نامکمله دی دا کتاب ووایي بیا
بس کله دوی ورسره روان شي د ملګرو ته انګریزان لاس تړي ملګري ورته یایي موږ لاس نن نه تړو ولې نن موږ اخري ورځ ده نن موږ په خلاص لاس وځو مطلب په ازادي ځو کله چې دوی روان وي بس په خندا باندې روان وي او کله چې دوی ورسېږي هغه ورته یایي اخري خواهش به چېرته یې دوی ورته یایي موږ یو بل سره اخري کې تقریبا غاړه ورسره ملاوه بس کله چې دوی د هغه سره وکړي بیا دوی اوله وار دغه وایي بګت سینګ وایي انقلاب راجپوت سکدې وایي زنده‌باد بله وار بیا سکدې وایي انقلاب راجپوت بګت سینګ یایي زنده‌باد بله وار راجګورو یایي انقلاب بګت سینګ دغه وایي زنده‌باد سکدې دغه ارسلا خان چې تاسو ته د بګت سینګ د فلم په حواله باندې فلم ډیر تاریخي فلم دی قسم هلته د ګاندي جي یو څه دغه سوی دی که نه چې ګاندي جي داسې پېښ سوی دی چې د کمزوریانې کړي دي یا د بګت سینګ سره زیاتوب کړی دی داسې یو تاثر یې ورکړی دی البته خو هغه بګت سینګ په خپلو لیکونو کې ګاندي ته ډېر زیات احترام درلود البته د حکمت عملي سټریټیجي او طریقه کار باندې هر ځای د انسانان تر مابین اختلاف وي او انسانان یو د بل سره اختلافي نظر لري او دغه د ټولنې ښایست دی هم دی چې په ټولنه کې باید چې موږ اختلافي نظر ته ډېر احترام ولرو آخري خبر به دا وکړو چې ارسلان خان زه به دا حال وکړو چې د دې فلم زما خپله دا د هیروګانو لومانه زده کړي دا د فلم هیرو څوک وي او دا فلم زه خطا څه زده کړ په دې حواله به دې خبر راته وکړي جي ارسلا خان دا فلم مې روس ولو اجیتوګن ولو او له دا فلم چې ما کوم ټام زده کړي دي هغه دا دي چې موږ به تقریبا د همیشه به د ظلم خلاف راځو او بېماني به هېڅکله نه کوو لکه هلته چې یو د دوی د ګروپ HRSA یو مشر لیډر یې هلته یو انډیا والا پولیس مطلب هغه غدار ورته ویل کېږي هغه روان دی ورته لاړ شه زه د خپل ورور وینه نه تو وایسم هغه نه چې بس اخر کې دوی مړ کړي او ما له دا فلمه دا کړو چې موږ به غداري نه کوو همیشه به د ظلم خلاف راپورته کېږو دا داسې دی چې په هغه فلم کې ما یو دا شی ویل دی نه چې هغو د خپلو انډیا والا ډېر قدر کوئ هغه وایي راځه دغه لوټ کړو دا یوه ډېره خوندوره خبره ده چې هغه ملګری ورته وایي چې راځه دا د هندوانو کوم دغه چې د شیان به لوټ کړو غلا به کړو بیا به د دغه خلاف د برټش خلاف مبارزه وکړو خو هغه ورته وایي هغه هیرو ورته وایي چې یاره که موږ راولاړ سو د انډیا خپل شیان غلا کوو نو دا خلک بیا په موږ بروسه نه کوي زموږ پر انقلابي نظریه بروسه نه کوي په کار دی موږ له خپلو خلکو سره دوکه نه وکړو تر ډېره پورې چې دوی پر دغه باندې حمله کوي پر برټش والا باندې دوی کوشش کوي له خپلو چې کوم د انډیا والا دی هلته له دوی سره وي یا د انډیا والا له دوی سره نوکران وي د هغو ډېر زیات احترام کوي بل دا سوشلیسټ دی دا سوشلیسټ معاشرتي سوشلیست مین چې کارل مارکس نظریه پر مخ وړي نو دغه د دوی پارټۍ چې وه دغه هندو سوشلیست ریپبلیکن اسوسییشن و له دې سره دوی تړلي وو وسله مبارزه یې کوله په 20مه صدۍ کې دوی پیدا سوي وو تقریبا 1919 کې بیا تر دا 10 پورې ډېر کم عمر باندې چې وو د دغه مبارزه وکړه او دوی په 23 مارچ 1901 کې دوی په دار وخاتی په پانسۍ وخاتی او له ده سره دوه نومونه وو هغه کوم نومونه ورسلانه سکدې او راج